بس چې سم مزدوري دا خاوند مې راده کې موږ په دې صبر دی او زموږ په امتحان دی د الله امتحان دی او بس نور ستاسو دغه دی نو خوراک څښاک وي بس ګزاره خپل وخت پاس کو ګوان څوک سر وړي بس لږ ډېر چې چا څه وسي ګزاره راسره کوي اوس خپل څه شته دي داسې دا داسې یو دوست خو دا یو بچي پالج وخلي بل دته په سترګو دغه شو خاوند په لاس کانډم په دې ساتم شکر الحمدلله په دې ساتم شکر دی مونږ اودس کوي او شکر الحمدلله ښه کور دا کوم چې باران وي یا دا کمل دی دا باران نو بس راورېږي نه منه روکې نو بس کوم خو ولاړ شو نو بله همداسې د ګرۍ وس نه کېږي بس ناستې په لشتک کوم پیل اچولی د خټکو دا په لشتک کښې مې راټولې کړې او دا مې پیل اچولي ځان له صحیح اسیب الله سیب الله روجه دی ره او جی سکول وې او جی سیم کې پینځم کې پینځم کې ته په دې کوم عمره کې پالج وخلې وې کوم ځای تکلیف یې تا ته ما ته دریغ پې او درې لاس تکلیف یې زور پې نشې کولی زه پرې لاس زور نشم کولی او پرې خپم سې نشم ګرځې ما ته مور هم وایي او پلار هم وایي ته رغبه ولې ګوډه وړې ما زه ورته هم همزه ده کس ته نه وړم زه په خپله خپله سمه وړم خپل مور پلار هم درباندې شک کوي راته وایي سمه خپه وړه سمه خپه نه شم بچي سکول ته چې لاړ شي نو بیا واړه څه وایي وکړه واړه راړه څه پانډې منډې راکړي یا لس روپۍ راکړي یا راړه استادې راکړي یو په دې ځان له څه واله ځان سره څه نه وړئ بس یا خپې سرونه را وړو یا دلته چای په حکو پای او اوسکو بېګا مې پېشمني کې څه خوړلې دي بېګا چې نور څه بس چې هم څه کړې وړو به سر وو روټۍ وه سړه روټۍ سړه روټۍ وه هو چې پلار دې چېرته وړی نه وروړی چا راوړی وو لږ لږ راوړی څومره څومره راوړی چې وسې کېږي هغه یې راوړي څومره څومره وړه روړی یار دا چې کله پیسې را سره ترولې برابر شي ترولې وروړو کې نه دړې دړې وروړو دړې دړې آیا تاسو نوم دی ثناءالله ښه ستا دواړو خو سترګو باندې نظر اوس نه لګي څوک ته ګرځي بس مور مې پلار مې مچاوي له بوځي بیا چې راځم نو اواز ورته وکړم ما ته وایي اواز راته وکړه چې بیا راولم نو بس اواز راته وکړم بس را مې ولې بس بیا دلته سم نه خپله وظیفه کوم بچي درته ووایه چې ستا خو یو سترګه ټیک وه که نه دا څنګه چلو شو دا اسکول ته تلو د وړو جګړه وه زه یې پکې ووایلم بسترګه یوه سترګه هم لاړه اوس بس جومات ته ځي بس اوس جومات ته مې دا روبوزي لاس یې نیولې م تا ته خو دا ذمواري م ده که نه هو چې دې هم ګرځې په خپله هم پالج وخلي هو چې